إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. زماديرو محترمين معززو حاضرين دمنار إسلامي راديو دلاري أوريدنكو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوزل بيا زياد خوشالم دالله حمد سنادا چستاز سرا دمنار ولانگو پروگرام کی حاضرم. مومنان مسلمانانو لکا سنگ چتاسو پو مقدمه کی واوریدل چیز مونگ دا موضوع او دا بیان دا عقیدی او دا غشانی دا اسلام اروان دا موضوعات پا کی خبریگی او بیانیگی منگ او تاسو تا اغا دین حق عقیده چی دا هیت انسان دا دین استغنا نرازی، بلکه هر یو بنده دا پار دا لازم دی او فرض دی پا غیباندی چی دا دی عقیدی او دا دین دا اسلام دا مراتبونا دا اسلام دا عقایدونا دا عقیدی دا تفصیلاتونا زان خبر کی او حقا سپیسل او پاک عقیده زان تا اختیار کی چی کما رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اللہ دا طرف نراوری دا و منگ تی اخبار کری دا. مومنان مسلمانانو دا اللہ دین اغا دین جی پاغی باندی نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم مبعوث شوی و را لگل شوی دی، اغا دین چی پاغی باندی قرآن نازل شوی دی، دا هیچ انسان نما سوا دا دا دین نا بل دین مقبول و قبول ترین ندی. هیچ یو عقیده و نظریه دا اللہ پهوران دی دا اسلامی نظریه نا دا اسلامی عقیده نا دا اللہ دا توحید دا عقیده نما سوا بل عقیده و نظریه اللہ تفسند و مقبول ندا. اللہ تعالی فرمائی: ومن يبتغي غير الاسلام دینا فلن يقبل منه. اغسو کی دا اسلام نما سوا بل نظام و قانون بل نظریه و فکره بل عقیده جوڑه و اختیاره ای هچری بد دینه دغه عقیده منظور نشي، هچری بد غینه دغه فکره او دغه شان دغه نظریه او فکره او عقیده هغه قبول نشي، بلکې هغه در هم بر هم ده د الله په وړاندې باندې پځی چې دغه انسان د الله نه اجر به غواړي، الله تعالی په هغه باندې عذابونه او سزاګانی ورکي. او هو فی الاخره من الخاسرین، دغه شان انسان چې د اسلام نه ماسوا د اسلام د نظریه او فکری او د عقیده نه ماسوا نور نظریات هغه څخه دغه داغی عقیده لري هغه پورې ځان تړي هغه ته ځان انتما کوي او منسوبوي، دغه انسان په آخرت کې ډیر زیات تاواني وي، ډیر زیات به د خسران سره مخامخ شي. او خسران دا د مؤمنانو مسلمانانو چې د جنت په ځای باندې جهنم ځان د پاره غواړي، د الله د دیدار او د الله د رحمت په ځای باندې ځان د پاره د الله قهر او د الله غضب او دغه شان عذابونه هغه اختیاري. نو دا واقعي او رښتینی لکه څنګه چې اله العالمین دی ته تاواني ویلی دی، تاواني انسان دی ته دغه شان هغه لقب ورکړی دی، دغه په حقیقت کې دا زیات تاواني دی. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه فرمایي: والذی نفس محمد بیده لا يسمع بی احد من هذه الامه یهودی ولا نصرانی ثم يموت ولم يؤمن بالذی ارسلت به الا كان من اصحاب النار. رواه مسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دس انسان پا حق کی فرمائی چاگہ دا اسلام نما سوا نور و ادیان و عقائد و نظریات و فکر و تزان منصوبی لکہ یہودیت و نصرانیت یا مجوسیت یا دغشان نور شرکی عقائد لکہ اندو توب نور و نظریات و تزان منصوبی مومنان و مسلمانانو دغ انسان اغب دا جہنم والاوی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی: زما دی قسم پا غزاتی چې د نفس د محمد روح د محمد صلی الله علیه وسلم دغه په لاس کې دی چې هغه الله دی. لا یسمع بی احد، ناوري هیڅ یو کس په ما باندې زما آواز ناوري زما نوم ناوري د دې امت نه، یکه هغه یهودی دی او که نصرانی دی. ثم یموتو، به مړ شي په دغه نصرانیت باندې په دغه یهودیت مانی د یهودیت او د نصرانیت عقیدې نه د دغه نظریه او فکری نه هغه دغه شان راونه ګرځي، اسلام باندې مشرف نشي، اسلامی عقیده زان د پاره اسلام زان د پاره دین او نظام او قانون نه غنی. ثم يموت او ملش په يهوديت او نصرانيت ماني ولم يؤمن بالذي ارسلت به، او ایمان رانوړي په هغه پیغامات باندې په هغه دین او نظام او قانون باندې په هغه عقیده او نظریه ماني چې په هغه باندې لګل شوی ما
چاغه اسلامي نظريه ده اسلامي دين ده الا كان من اصحاب النار مگر دغه انسان با د جهنم والا وګرځيږي هغه ته به جهنمي دغه شان د اور والا وګرځيږي ابد الاباد د پاره په جهنم کې پروتي هغه خلک چاغي د اسلام نما سوا نور نظریات اختیاري الله تعالی دغه انسانان ته کافر ویلې دي مؤمنان مسلمانانو دغه عظیم دین دغه عظیم اسلام دا زمونږ استاد سودا اسلام مرتبه لري اسلام کارونه ټول په یو مرتبه معنی نه دي بلکې یو د بلنا هغه فضیلت او غورواله لري بهتروالی لري هر شي کې الله تعالی مرتبه اچولې دي هر شي کې الله تعالی دغه شان هغه خکته بره هغه درجات ګرځولې دي جنت کې درجات دي مؤمنانو هغه په اعتبار د ایمان او د اعمالو سره وچت مرتبه غشته دي جنت الفردوس اعلى مرتبه ده دا غین خکته مرتبه دي مؤمنانو لکه څنګه جهنم کې دغه شان هغه درکات دي ټول جهنميان په یو درجه باندې په جهنم کې نه دي بلکې د هر چا د اعمالو مناسب د هر چا د جرمونو مناسب الله تعالی سزاګانې ورکوي اسلام هم یو نظام او قانون الله تعالی موږ تاسو سره لیږلی دی دا زموږ استاسو دا قانون اسلام دا مرتبه لري اسلام درې مرتبو معنی هغه مشتمل دی چې یو مرتبه د هغه اسلام ده دین زموږ استاسو درې مرتبه لري چې یو مرتبه د هغه نه اسلام اسلام یو مرتبه ده دوهمه مرتبه د هغه ایمان او دریمه مرتبه د هغه احسان دا مرتبه چې دا دغه شان ټول دین ته شامل دي ټول دین په دې درو مرتبو معنی هغه څه دی هغه ولاړ دی بلکې هر یو مرتبه دا ځانګړي ارکان لري ځانګړي دغه شان صفات لري چې هغه به انشاءالله وخت په وخت معنی موږ تاسو په دې درسونو کې هغه اورو د دې لپاره چې موږ خپل دین وپیژنو د دین مراتب وپیژنو د هرې مرتبې ارکان او معنا وپیژنو چې الله تعالی دغه صحیح دین د دې موږ تاسو ته عقیده ده نظریه هغه نصیب کړي او چې کوم د الله د طرف نه راغلی دین دی کوم د الله مراد دی کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوله مبارکه باندې شرحه شوې عقیده ده چې هغه موږ زده کړو هغه موږ یاد کړو او په همدغه عقیده باندې تر مرګه پورې لاړ او پاتې شو مؤمنانو مسلمانانو دا هر یو مرتبه لکه مخکې تیر شولو چې دا خپل ځان دپاره دغه ارکان لري خو افضل ترین او اوچته مرتبه دې درې واړو مرتبو کې هغه احسان مرتبه ده او دویمه پسې د ایمان مرتبه ده او دریمه پسې د اسلام مرتبه ده یا د ښکته طرف نه اولنۍ مرتبه د اسلام ده د دې نه اوچته مرتبه هغه بیا د ایمان ده د ایمان نه اوچته مرتبه هغه د احسان ده اسلام خپله معنا ده انقیاد او دغه شان هغه منقاد کیدل الله ته خضوع عجزی کول الله ته د اسلام د پاره په شریعت کې دو اصطلاحګانې دي دو اطلاقات دي اول دا چې کله کله د قرآن او د احادیثو په نصوصو کې اسلام یوازې ذکر کیږي او کله کله اسلام او ایمان دا یوازې ذکرږي هغه ذکر کیږي کله چې اسلام ټکی دا یوازې هغه ذکر شي د ایمان نه ماسیو د ایمان ټکی ورسره نه وي په دې وخت کې بیا د دې نه مراد ټول دین د مؤمنانو مسلمانانو هغه که اصول دي او که فروع دي او دغه شان اعتقادات دي او که اقوال دي که افعال دي دا ټول په دې کیسې هغه داخلي الله تعالی فرمای ان الدین عند الله الاسلام مقبول ترین دین او غوره دین د الله په وړاندې باندې هغه اسلامي دین دی اسلام دی چې الله په وړاندې باندې دغه انسان دغه نظریات او اقوال او اعتقادات چې هغه د اسلام د اصول او د فروع سره برابر دي دغه دین د انسان نه مقبول دی د اسلام نه ماسیوا هیڅ یو دین او هیڅ یو نظریه او فکره چې هغه د اسلام سره ټکراو لري د اسلام د کلیاتو سره د اصولو سره د فروعو سره د اسلام د اعتقاداتو د اقوالو د اعمالو سره هغه ټکراو او ضد او نقیض لري دغه شان نظریه الله ته منظوره نه ده نو دلته مؤمنانو مسلمانانو په دې آیات کې ان الدین عند الله الاسلام اسلام هغه یوازې ذکر شوی دی افراد په درجه کې ذکر شوی دی ایمان ورسره ذکر نه دی نو الله فرمای ان الدین عند الله الاسلام دین مقعد الله په وړاندې معنی هغه اسلام دی نو اسلام نه مراد اصول او فروع او اعتقادات او اقوال او اعمال دا ټول په دې کې داخل شو یا الله تعالی فرمای اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضيت لكم الاسلام دينا اي مؤمنان مسلمانان ننرز ما استاسو پار خپل دين كامل کو استاسو دين ميغه كامل کو واتممت عليكم نعمتي او پرمه ک پتاسو ما نعمت خپل کمال په اعتبار د ذوات سره هم كامل دي او په اعتبار د اصول او صفات او فروع سره هم د غشاني تمام دين دي ورضيت لكم الاسلام دينا او خوخ مک استاسو پار اسلام د جهت د دین نه معنا ټول دغه دین ته لته لا دغه شان هغه اسلام ویو نو معنا دا ده چې اسلام په دې معنا باندې په دې اطلاق سره چې واز ذکر شوی دی دا ټول اصول او فروع د دین ته دا ټول هغه مسائل ته چې هغه عقیدی پورې تعلق لري
یا د اقوال او د جبی پورې تعلق لري یا د اعمال او جوارح پورې تعلق لري دا ټول په دې کې داخلي مؤمنان مسلمانانو د شان الله تعالی فرمایي و من یبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه هغه څوک چې طلبي او لټي سوا د اسلام نه بل دین نو دلته اسلام هغه مطلق ذکر شوی دی هغه په طریقې د افراد سره ذکر شوی دی ایمان سره نه دی ذکر شوی اقتران او یو زیوال د ایمان سره نه دی شوی نو الله ورته دین ویو دغه شان د اسلام ته فلن يقبل منه هیڅ چری بد نه بل دین او نظریه او فکره هغه بغیر د اسلام نه هغه منظور نشي او دا په اخرت کې تاوانیانو نه نو دا نصوص او د سنور دا په دې دلالت کوي چې اسلام چې کله مفرد ذکر شي ټول دین ته شاملېږي دغه شان د دین ټولو فروعات او اصول ته هغه سړي هغه مشتمل دی دا یو حالت شو د پاره د لفظ د اسلام کله کله دویم حالت یې دا دی چې کله اسلام د ایمان سره هغه څه کېږي هغه یو ځای ذکر کېږي یو ځای ورسره دغه شان هغه بیانېږي نو بیا په دې وخت کې چې اسلام او ایمان یو ځای ذکر دي په یو نس کې دواړه راغلي دي په یو حدیث کې دواړه راغلي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي نو په دې وخت کې بیا ټول اعمال او ټول اقوال چې هغه ښکاری دا بیا تعلق لري د چا سره د اسلام سره نو معنا دا د دین بیا د اسلام نه مراد هغه اقوال او اعمال ظاهره مرادي لك الله تعالى فرماي قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أعراب باندا چان راغل أو نبي كريم صلى الله عليه وسلم عند خبل إيمان زباتنا كولا چه مون مؤمناني أو مون بجنگ مؤمنان شوي إيمان أو مؤمناني أو مؤمناني الله تعالى فرماي قل لم تؤمنوا دسي ورطوا يا شتاسو إيمان ندر آوڑي معنى دادا چه ده إيمان ندل توس مراد أغا عقيدة دا هغه پټ اعمال چې هغه زړه پورې تعلق لري ستاسو زړه کې هغه ایمان ثبات او قرار او مضبوطوالی نه دی موندلی ولیکن قولو اسلمنا لیکن داسې وایي چې موږ مسلمانانی معنا ظاهري یو څه اعمال ستاسو د دین سره برابر دي اما هغه د زړه عقیده هغه ستاسو هغه سالمه نه ده ولما يدخل الايمان في قلوبكم الله تعالی په هر څه باندې عالم دی عالم بذات الصدور دی د دغه خلکو په زړونو باندې الله تعالی عالم الله د هغې هغه پټ راز موږ او تاسو ته ښکاره کړ چې لا تر اوسه پورې ایمان ستاسو زړونو ته نه دی داخل شوی زړونو کې قرار نه دی موندلی نو دا آیات دا په دې باندې دلیل دی مؤمنانو مسلمانانو چې اسلام نه مراد بیا ظاهري اعمال او ایمان نه مراد هغه باطني او د زړه عقیده هغه څه هغه مراد ده يا حديث كرازي عمر رضي الله عنه يا حديث مشهور حديث دي جبريل جورتوي عمر فاروق رضي الله عنه داغا حديث راوي دي شي جبريل عليه الصلاة والسلام أغراغي او نبي كريم صلى الله عليه وسلم ني او سپختني وکړي اول پختني د اسلام په باره کې وکړه به د ایمان په باره کې وکړه به د احسان په باره کې وکړه او به دغه شان بل پختني د قیامت په باره کې وکړه نو جبريل عليه الصلاة والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پختنہ کہ اخبرنی عن الاسلام دے اسلام پر بارہ کہ ما تس معلومات راکا چ اسلام دے سشن عبارت دے اسلام ستوائی اسلام ارکان سدی فذکر الشہادتین نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتا او فرمائے الاسلام ان تشهد لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ اسلام دی توئی چ اقرار او اعتراف او گواہی پدې خپل جبه معنی دا وکي چې لا اله الا الله لایق د عبادت او د بندګۍ ما سوا د الله نه بل څوک نشته دی او محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی او شهادت خپل معنا هم دا ده چې هغه برابروالی او موافقت د ژبه او د زړه چې څه په زړه کې هغه په ژبه معنی او ژبه معنی چې څه ویل کېږي هغه د زړه ترجمانی وي دې ته شهادت وایي کوم شهادت چې هغه د ژبې هغه وي او د زړه کې هغه نه وي یا دغه شان زړه کې یو شانی وي او په ژبه معنی بل شانی وای دې ته دا دروغ دی او دا منافقت دی دې ته الله تعالی شهادت نه دی ویلې لیکن الله تعالی د منافقانو په باره کې فرمایي منافقانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې موږ په دې معنی اقرار او گواهی کوو چې ته د الله رسول یې ته د الله دغه شان استازی او د الله د طرف را لېږل شوی استازی د هغې پیغامات موږ ته را رسي الله تعالی ورته وفرمایل والله یشهد الله په دې معنی گواه دی الله په دې معنی دغه شانې هغه گواهی ورکوي خبر ورکوي چې ته د الله رسول یې ته د الله دغه شانې هغه لېږل شوی استازی خو الله په دې گواه دی چې دا منافقان دروغجن دي منافقانو شهادت دی هغه دروغ ویل الله تعالی دا د دې وجې نه چې د شهادت خپله معنی دا ده برابروالی د ژبې او د زړه موافقت د ژبې او د زړه
معتاد د زبی او د زړه او د دې د جبی کلمات د زړه نه مخالف وازړه کی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کرک او نفرت لره او په جبه وتویل چې الله رسولی نو اقرار کول دا یو عمل شو جبه خو زول چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله دې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسلام یو دا اولنی رکن شو کلمه دویم رکن د اسلام مو توخو دو چې مونږ کول نو مونږ مؤمنان مسلمانانو بدنی عمل عبادت دی دریم رکن تر وجو خو دل څلورم رکن ته زکات او پنځم حج او اقرار په شهادتینو باندې یا مونږ کول روجنی ول زکات ور کول حج کول دا ټول د اعمالو د بدن ندی دا د جوارح او اعمال دی او دغه شان دا د اندامونو اعمال دي چې ټول بدن په دې کې سړي هغه مصروفي معنا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسلام مونږ او تاسو ته په دې حدیث کې په ظاهري اعمال باندې شرح کو او تفسیر کو دا د دې وجنه چې ورسته سره ایمان ذکر دی ایمان به په هغه نظریه او فکر او عقیده باندې دغه شرح او تفسیر کې چې هغه د زړه سره تعلق لري جبريل علیه السلام ته فرمایل چې اخبرني عن الايمان د ایمان په اړه کې مونږ ته خبر راکا نو ایمان په باره کې چې خبر وکړو چې ته ایمان لري د الله باندې د وحدانیت او د یووالي عقیده او په ملایکو باندې کدا و ان شاء الله وروسته په هر یو درس کې هر یو رکن هغه په تفصیل سره هغه شرح شي نو ایمان په ملایکو ایمان په آسماني کتابونو ایمان دغه شان هغه په آخرت باندې ایمان په تقدیر باندې دا ټول دا د عقیده د زړه سره تعلق لري ایمان په خپل معنا د اقرار باللسان وعمل بالارکان وتصديق بالجنان شرعي ايمان دي توي چې بزړه معنی تصديق کول فجب اقرار او عمل کرا واستل جبريل عليه الصلاه والسلام ته نبي كريم صلى الله عليه وسلم ایمان په اعتقادي امور باندې شرح کړ چې دا د عقيدي سره تعلق لري نو عرض دا دي خلاصه دا شو چې کوم نصوص کې ایمان او اسلام یو ځای راغلي وي دا دویم نغه حالت دی د اسلام او د اطلاق د اسلام او د ایمان چې کله اسلام د ایمان سره یو ځای ذکر شي نو معنا دا د اسلام نو مراد ظاهری اعمال او د ایمان نو مراد باطنی عقیده د سر عقیده د نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه احسان په باره کې جبریل علیه السلام پوښتنه کوي چې اخبرني عن الاحسان قال ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك معنا دا د احسان معنا دا د ظاهر او باطن هغه برابر اول چې کله د انسان ظاهر او باطن دواړه برابر شي دا غ اعلی درجه د دین ده اعلى مرتبه د دین د اسلام ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تو فرمایل د الله بد سی طاعت او بندگی هغه بکې په دسی طریقه ما لګته چې الله ویني او الله ته ګوري او د الله تعالی هغه دین او شعائر او د الله تعالی دغه شان احکامات هغه سکه هغه تنفیذي او هغه په عمل کرا ولی ان معنا دا ده ک مون الله ته کتل او الله مون ته دغه شان کتل مون یو بل لیدل او مون عمل کول زمون په اعمالو کې په تقصیرات او کمی او کوتاهی بزیات نه وي خدا زمون استاد سونه تقصیرات او کوتاهی دی وجنه فئن لم تكن تراه فانه يراك کمون او تاسو په دنیا کې الله نه وینو الله مونږ ویني معنا د سی او نظریه او فکر برابر اول چې الله په مونږ باندې حافظ دی شاهد دی نکهبان دی هغه زمونږ هر حالت هغه ساری او دغه څکه هغه ګوري نو انسان په دې درجه ته ورسیږي په خپل اعمالو کې هغه ډیر زیات دقت کوي تاکید کوي اهتمام کوي نو په دې صورت کې به مؤمن مسلمان هغه اعلی درجه د ایمان د دین ته ورسیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم له سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه راغه او توی فرمایل یا رسول الله مالک لا تعذی فلانا نبی کریم صلی الله علیه وسلم زنو خلق ته دغه شان هغه مال ورک او زنه ته ورنک سعد بن ابي وقاص تو فرمایل اپلانی ته ولی ورکړه ونکله هغه سره دی ولی دغه شان مرسته ورنکله او فوالله انی لا اراه مؤمنا سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه تو فرمایل زمالی په الله قسم یقینا خامخه زوینم دلره مؤمن چې دا خو مؤمن دی پیغمبر صلی الله علیه و سلم تو فرمایل او مسلما د سوای چې مؤمن دی که مسلمان دی معنا دا ده چې سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه نبی کریم صلی الله علیه و سلم دی خبره ته متوجه کو چې د خلکو په دا ایمان چې دی دا دغه شان هغه پټ نظریه او عقیده پورې تعلق لري زړه پورې تعلق لري نو ته د خلکو په ایمان معنی څه خبرېږي تا ته څه پته لګېږي د په زړه کې څه دی هغه ایمان دی نو ته یوازې هغه د په اسلام ظاهري اعمالو معنی خبردارې نو داسې په داسې انسان په حق کې مسلمان وایه چې ظاهري اعمال د دین سره څه دی هغه برابر دي ورنه د زړونو علم هغه یوازې چا سره دی هغه د الله سره دی نو حاصل دا شو او خلاصه د درس دې دا ده چې کومو احادیث او نصوص او آیاتونو کې چې اسلام او ایمان هغه یو ځای ذکر شوی وي
نو اسلام نه مراد ظاهری اعمال چې هغه پسترګو مان ښکاری، او ایمان نه مراد به باطنی اعمال چې هغه د زړه سره تعلق لري. مؤمنان مسلمانانو، شرائع د اسلام، شریعتونه د اسلام، لارې د اسلام ډیر زیات دي. ارکان د هغې دغه شان هغه ډیر زیات دي. یو د هغې نه دا ده جهاد کول دا د اسلام ظاهری عمل سره څه لري؟ هغه تعلق لري امر بالمعروف نهي عن المنکر، او ټول هغه شیان چې هغه واجب دي مؤمنانو باندې یا مستحب دي د هغې کول او د هغې وینا. اعمال دي جوارحو، په بدن چې کوم اعمال کیږي دا په اسلامي شریعت کې سي دي، هغه داخلي دا په اسلام کې. او دغه شانې ځان د حرامو نه ساتل، حرامي ناروا خبرو نه ځان ساتل، ناروا کارونه ځان ساتل. کله چې د یو انسان دا کارونه د الله د وجې نه هغه حرام پرېږدي، د الله د وجې نه یو ناروا خبره پرېږدي، د الله د وجې نه یو ناروا کار پرېږدي، دا دلالت کوي د ده په اسلام باندې او دا په اسلام کې داخلیږي. ارکان د اسلام هغه چې په دې معنی اسلام بنا دی او اسلام پې تأسیس او جوړ دی مؤمنانو مسلمانانو، چې هغه اساسات د دین ګڼل کیږي، هغه اساسات دغه شانې د شریعت اسلامي ګڼل کیږي. هغه پنځه رکنونه دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته دغه ارکان هغه وخت په وخت باندې ځای په ځای باندې هغه ذکر کړي او بیان کړي دي. اول رکن د هغې نه هغه دا دی، شهادت ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. لکه جبریل امین، لکه مخکې حدیث کې تیر شو چې جبریل امین د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې اسلام ما ته شرحه که، اسلام د په باره کې خبر راکه، معلومات راکه. هغه ته وفرمایل اسلام دی ته وایي چې گواهی او اقرار کول په دې خبره معنی چې لا اله الا الله، لا معبود بحق الا الله، د الله نه ما سوا بل لایق د عبادت او د بندګۍ هیڅوک نشته دی مګر یو الله دی، او محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده دی. هغه بنده معنا دا ده انسان دی، بشر دی، بنده دی، نسب لري، پلار لري، مور لري، او دغه شانې بچی لري، ښځه لري، خوراک وسکاک ته ضرورت لري، تکلیف پرې راځي، بیماری پرې راځي، مرستیا نه جوړه کیږي، خوشحالی پرې راځي، غم پرې راځي. لکه دا د انسانانو صفتونه چې کوم دي دا ټول په دې کې موجود دي، خو د نورو انسانانو توفیر او فرق په دې کې لري چې ورسوله، هغه د الله رسول دی، هغه د الله سفیر دی په مخ د ځمکه باندې چې د الله پیغامات د الله بندګانو ته هغه څه کوي هغه ورسوي. دویم رکن د اسلام مؤمنانو مسلمانانو پابندی د مونځ کول ده، چې مونځ دا د اسلام د ارکانو نه دوهم رکن دی او ډیر یو عظیم ترین رکن دی. الصلاة عماد الدین. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل مونږ چې دی دا د اسلام د ستنو نه یو عظیم ستن ده، دا د اسلام ستن ده. په ستن باندې مؤمنانو چت ولاړي، که هغه ستن تخریب شي نو هغه چت هغه نقصان رسیږي. معنا دا ده که زموږ استاسو په منځونو کې نقصانات وکړو نو ټول دین زموږ استاسو نقصان کیږي. اسلام د صلات د مانځه په باره کې عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله هغه به خپلو معسکراتو ته، خپلو غونډونو مجاهدینو ته، به قمندانانو ته به خطونه لیږل، او ډیر د اول سر هغه امر به دا و چې مجاهدینو باندې به مونځ په پابندۍ سره کوئ چې مونځ د نه ضایع نه شي. من ضیع الصلاة فهو لما سواها اضیع. یو سړی چې مونځ ضایع کړي او مونځ نه کوي، د مونځ اهتمام ورسره نشته، وخت په وخت باندې پنځه وخته مونځ په خپل وخت باندې په پابندۍ سره نه کوي، نو نور دین تخریبول او ضایع کول د ته بیا هیڅ شیم نه دي. معنا دا ده چې مونځ مونږ سره ډیر زیات کومک کوي، که مونږ چې مونږ او تاسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته ښودلی دی، مونږ ته یې ویلی دی، مونږ ته ویلی صلو کما رأیتموني اصلي، چې یو انسان د هغه ارکانو، واجباتو، شرایطو، د مستحباتو، د مانځه هغه څه وکړي، د هغې اهتمام وساتي، په هغې باندې اهتمام وکړي، او هغه شانې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مونځ تفتیش او تلاش وکړي، هغه زده کړي، هغه په دغه طریقه باندې وکړي، نو دغه شانې مونځ هغه د انسان د ډیرو جرمونو ګناهونو نه په دې باندې الله تعالی هغه څه کوي ساتي. ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. مونځ باندې انسان د فاحشۍ نه، د بدو کارونو نه، د ظلمونو نه هغه څه کیږي هغه راګرځي. مونځ مؤمنانو مسلمانانو د اسلام دوهم رکن دی، اساسي، او دغه شانې ډیر زیات مهم رکن دی، او د خلکو پیژندنه، د مؤمنانو مسلمانانو پیژندنه مونځ باندې کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو سړی تاسو ولیدی چې هغه مانځه ته تراته، پوه شي چې دا سړی مؤمن دی، او دغه شانې هغه فرق په مابین د کفر او فرق په مابین د مسلمان کې، مسلمان بنده او د کافر او مشرک کې، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه مونځ دی. درېیم رکن د اسلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وښود جبریل ته چې هغه زکات ورکول دي، چې کله د یو انسان مؤمن مسلمان مال هغه نصاب ته ورسیږي،
حولاني حول کال پی تیر شی نو دغه انسان په مال کې سه زکات دی یا دغه شان پسل را ورسیږي باغې کې عشر یا نصف العشر دی نو دغه مؤمن مسلمان هغه بسکه ورکه زکات به ورکه نو زکات یو ظاهری عمل دی یو ښکار عمل دی چې هغه ښکاری موږ تاسو ته څلورم رکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د اسلام هغه وخود چې څلورم رکن هغه روزه نیول دی روزه میاشت رمضان هغه روزه نیول دا په موږ تاسو باندې فرض دی چې یو سړی ناجوړه نه دی یو سړی مسافر نه دی فمن شهد منکم الشهر فلیصمه الله تعالی فرمایي چې دغه میاشت رمضان ته یو څوک حاضر شي او هغه مسافر نه وي هغه بیمار او ناجوړه نه وي نو دغه انسان باندې څه دی هغه روزه د میاشت رمضان نیول هغه څه دی فرض دی لازم دی پنځم رکن پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه موږ تاسو ته ښودلی دی چې حج د بیت الله دی چې یو سړی د تګ راتګ هغه خرچه ولري توان او طاقت ولري دغه مؤمن مسلمان باندې فرض دی چې هغه څوک هغه حج وکړي عمر رضی الله عنه فرمایل چې یو سړی هغه د تګ راتګ خرچه ولري یو حج ته نه ځي د ده خوښه ده که یهودي مري او که نصراني مري ان معنا دا ده حج ته یهودیان نه ځي حج ته نصرانیان نه ځي خو چې یو سړی دی هغه ځان ته مسلمان وي او د حج توان او طاقت لري یو حج ته نه ځي نو دا په ده کې عمل د یهودیانو او په دې کې عمل د نصرانیانو هغه څه شراخ کاره شو حج یو عظیمه فریضه ده چې د مسلمانانو په اتفاق او اتحاد باندې څه کوي هغه دلالت کوي د ټولو انسانانو مسلمانانو عجز او کمزوري باندې دلالت کوي چې هلته مؤمنان مسلمانان سرتور سرونه په احرام کې چې دا د انسان کفن دغه شاید انسان ته د کفن تذکیر ورکوي چې داسې یو وخت به راشي په دغه سپینو جامو کې به ته تاو کړی شوی او قبر ته به روان یې نو مؤمنانو مسلمانانو حج یو عظیمه فریضه ده دا هم ظاهري عمل سره تعلق لري مال سره تعلق لري بدن سره تعلق لري چې حج دی دا مالي او بدني عبادت دی نو دغه شان دا دلایل په دې معنی ډیر زیات دي چې ارکان د اسلام هغه پنځه دي یو لکه حدیث جبریل او بل عبد الله بن عمر رضی الله عنهما فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل بنی الاسلام علی خمس اسلام هغه بنا شوی دی او جوړ شوی دی په پنځو هغه د عایمو پنځو ستونو باندې اول ستن شهادت ان لا اله الا الله اقرار او گواهی اعتراف د دې خبرې کول چې معبود برحق نشته دی مگر یو الله دی وان محمدا رسول الله او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی ان معنا دا چې اقتران یو زیواله د شهادت په دې معنی چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی د شهادت د اول کلمې د شهادت سره سره لاغه اول جو سره یو ذکر چې لا اله الا الله نو لا اله الا الله او محمد رسول الله دا دواړه شهادتین دا یو بل سره لازم او ملزوم دي ان معنا دا ده چې یو گواهی په یو کلمه معنی گواهی اعتراف کول دی معنی استغنا د انسان ناراضي تر څو پورې چې د دواړو گواهینو معنی هغه اعتراف او گواهی نه وي ورکړي یو سره وای چې زه وایم چې لا اله الا الله خدا خبره نه منم چې محمد رسول الله دغه انسان مسلمان نشي جوړېدلی یا یو سړی وایي چې محمد رسول الله منم خو لا اله الا الله دا کلمې د دې کلمې اعتراف او اقرار نه کومه دغه سړی مسلمان نشي جوړېدلی مسلمان اله سړی جوړېدلی شي مؤمن اله سړی جوړېدلی شي په اسلام کې سړی داخلیږي چې دا دواړه شهادتین وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله او په ډیرو ځایونو کې الله تعالی د خپل شهادت سره شهادت د رسالت او د عبدیت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی لکه په کلمه کې ذکر دی په اذان کې ذکر دی په تشهد کې ذکر دی دغه شان په ډیرو مواقعو کې هغه ذکر دی لکه ورفعنا لك ذكرك چې مونږ الله تعالی وایي استاد استاد ذکر او استاد شان مونږ چت کړی دی د دې معنا ځینې علما مفسرین لیکي چې لا اذكر الا ذكرت معي زيت سي وزيك ني اديغما مگر ستا یاد او ذکر زما سره سم کیږي نو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غیر رفعت او شان او چتی دلی نو دا دواړه شهادتین مؤمنان مسلمانانو دا په مونږ باندې لازم دي دا زمونږ استاد د ایمان د پاره لازم دي و اقام الصلات او دویم رکن د اسلام چې دی هغه پابندی د مونږ کول او ایتاء الزکات زکات ورکول او صوم رمضان او میاشت رمضان روجنی ول والحج وحج بیت الله الحرام او حج بیت الله د دې حدیث کې عبد الله بن عمر رضی الله عنه په روایت ما حدیث نقل لې چې دا متفق علیه روایت دی په دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته ارکان او دعائم او ستنی هغه د اسلام څخه لږه بیان کړی نو مؤمنانو مسلمانانو اولم مرتبه هغه د دین چې شو هغه اسلام شو چې دا مرتبه دا مونږ تاسو ټول ماند دي معرفت لازم دی د دې ارکان لازم دي چې ارکان و پیژنو او دغه شانتي اطلاقات مو د مونږو پیژندل او د دین اورست به د اسلام ارکان مونږ تاسو پیژندل چې دا ارکان تر څو پوری په مونږ تاسو کې موجود وي تر مرګه پورې لتر دغه ارکان مونږ تاسو کې پاتې کی مونږ مسلمانان بولل کیږو دویمه مرتبه د دین هغه ایمان دی لکه څنګه چې ایمان اسلام د پاره اطلاقات دوه
یو هغه چې یوازې ذکر شي په نصوصو کې او دویم حالت دا دی چې هغه د ایمان سره یو ځای ذکر کېده. دغه شانتي د ایمان لپاره هم دوه دغه شانې اطلاقات او حالات دي. دو حالتونه دي. اول حالت دا دی چې ایمان لفظ په نصوصو کې یو ځای راشي، یوازې راشي، او دغه د اسلام سره اقتران او مقترن نه وي، اسلام ورسره یو ځای ذکر نه وي. نو په دې وخت کې بیا د ایمان نه مراد ټول هغه دین دی، که هغه اصول دی او که فروع دي، هغه که اقوال دي او که اعمال دي، هغه که اعتقادات دي، دا ټول په دې کې بیا څه دي؟ مؤمنانو مسلمانانو داخل دي. چې کله ایمان هغه یوازې ذکر شي بغیر د اسلام د ټکي نه، لکه الله تعالی فرمایي: انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. مؤمنان الله تعالى فرماي مؤمنان أغي كسان دي كل شيء الله ياد كريشي دا الله نوم ياد كريشي دا الله دغشان أغي أحكام ياد كريشي وجلت قلوبهم دا زرنة ورى بيجي دا زرنة ولرزيجي وإذا تليت عليهم آياته أو كل شيء ولستليشي بدي ماني آياتنا دا الله أحكامات دا الله زادتهم ایمانا دغه آیاتونه د مؤمن مسلمان لپاره ایمان زیاتی او مؤمنان مسلمانان په خپل رب باندې توکل او اعتماد او بر وسو کوي په خپل رب باندې ځان سپاري. ان معنا دا ده چې اعمال معنی د انسان هغه ایمان زیاتیږي. تلاوت او د قران په اوریدلو باندې د علماو په دې بیانونو اوریدلو باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ارشادات او اوریدلو معنی په مؤمن مسلمان په ایمان کې زیادت راځي. الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. أهل السنة والجماعة عقيدة دادا چه إيمان پا أعمال ما نزياتيجي أو پا جرمون وغناون ومعصيتون نافرمانين وما ني أغسكي كميجي. أو دا آيات صريح دليل دي چه زادتهم إيمانا دغ آياتنا أو ريدل فا آياتنا ما نعمل كول دا إنسان پا إيمان كي زيات والي أو دير والي أچي أو إيمان انتهان لري، هدايت دغشان انتهان لري، علم امتحان لري د انسانانو په حق مؤمنانو مسلمانانو چې څومره هغه یادوي بیا محتاج رب زدني علما. پیغمبرانو ته الله تعالی دا وایي چې همیشه دا سوال کوي چې رب زموږ په علم کې زیاتوالی واچوه، زموږ په علم کې ډیروالی واچوه. مؤمنانو مسلمانانو ایمان او هدایت او علم دا دغه شان هغه څه کې هغه امتحان لري، دا همداسې زیاتیږي او زیاتیږي. الذين يقيمون الصلاة وس مؤمنانو مسلمانانو د مؤمنانو صفت کوي الله تعالی چې مؤمنان څوک دي؟ دا هغه کسان دي یقیمون الصلاه پابندي د مونږ کوي. و مما رزقناهم ينفقون او د زنه هغه مالونه چې مونږ دي ته ورکړي دي هغه څه کوي؟ هغه خرج کوي. نو الله تعالی دغه انسانانو په حق فرمایي چې پابندي د مونږ کوي، زکاتونه ورکوي. اولئک هم المؤمنون حقا دغه کسان هم دي مؤمنان واقعي یقیني رښتینی مؤمنان هم دغه خلق دي. لهم درجات عند ربهم چې وبد دي د پاره اوچت اوچت درجه په نيز درب دوی معنی. ومغفره ورزق کریم او د الله د طرف دې بخشش وي او رزق به عزت مندانه. مؤمنان مسلمانانو په دې آیات کې الله تعالی صفت د مؤمنانو ذکر کړی دی: بل وجل وجلت زونه ربیدل او یریدل په وخت د ذکر د الله تعالی. نو وجل په معنا د خوف سره یری سره دی. او به ذکر کل چې زیادت د ایمان، نو ایمان قلبی، د ایمان قلبی زیادت په وخت د تلاوت د الله تعالی د کتاب کې چې کله دی هغه تلاوت د الله د کتاب کې په تدبر او سوچ او فکر سره نو دی کې زیاتوالی راځي. او ایمان د زړه د تصدیق معنا ده، دا شامل دی هغه اعتقادات ټول عقیده هغه شیان چې هغه د عقیده سره تعلق لري. د مؤمنانو مسلمانانو به په دې کې د مؤمنانو صفت ذکر کړي په توکل سره، توکل او اعتماد او بروسه. نو یره او توکل دا څه دا د اعمالو د زړونو نه دی. نو دا آیات دلیل شه په دې باندې. او به ورسته ورسره دغه اعمال ذکر کړي چې یقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون چې مؤمنان هغه څوک دي چې هغه پابندي د منځونو کوي او به د هغه څه نه چې دی ته مونږ ورکړي دغه خرج کوي. نو د زړه یره او دغه شان توکل او خوف او یره د الله نه، توکل په الله باندې، دا د اعمالو د زړه نه دي. او پابندي د مونځ او زکات ورکول دا د اعمالو د سنې جوارح نه دي. نو الله تعالی دې دواړو ته ایمان ویو، ځکه دلته اسلام ورسره ذکر نه دی. نو چې کله ایمان مفرد یوازې ذکر شي په یو نس کې، دا غې نه مراد به ټول دین دی، که هغه عقیدې پورې تعلق لري، هغه د ژبې پورې تعلق لري، هغه د جوارحو د اعمالو پورې تعلق لري، دا ټول په دې کې داخل دي. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: امرکم باربع،
الإيمان بالله. وهل تدرون ما الإيمان بالله؟ شهادة أن لا إله إلا الله. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائل زتاست أمركم بيو صلور خسلتون وصفتون ماني أغداتي الإيمان بالله. یو بدایج پتاسو کی چې ایمان بلری په الله مانی د وحدانیت او د یووالي او به فرمایل هل تدرون مل ایمان بالله تاسو د دې علم او معرفت او په هشته چې ایمان په الله باندې څه معنا ده ناغه شرح کبه دې سره شهادت ان لا اله الا الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وصوم رمضان وان تعطوا الخمس من المغنم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ایمان هغه به شرح کچی گواهی ورکول د دې خبرې چې لایق د عبادت او د بندګۍ ما سیوا د الله نه بل څوک نشته دی او اقام الصلاه پابندی د منز و ایتاء الزکات زکات ورکول و صوم رمضان او د میاشت د رمضان وجنول و ان تعطوا الخمس من المغنم او دغه شان د غنیمت نه هغه پنځمه برخه بیت المال ته ورکول. امام بخاری او مسلم دا حدیث هغه روایت کړی دی چې راوی دی ابو هريره رضی الله عنه دی دغه شان حدیث کې راځي متفق علیه حدیث دی ابو هريره رضی الله عنه فرمای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الايمان بضع و سبعون شعبه اعلاها قول لا اله الا الله. ایمان څه د پاسه اویا څانګې لري چې د دې ټولو اعلا ترین او اوچته څانګه قوي څانګه هغه د دې کلمې اقرار او اعتراف دی چې لا معبود بحق الا الله لا اله الا الله چې لایق د عبادت او د بندګۍ ما سوا د الله نه بل څوک نشته دی و ادناها اماطه الاذى عن الطريق او هغه کمه مرتبه هغه د ایمان چې ده هغه د یو لارې نه زرري شيان سكول أغلري كول والحياء شعبة من الإيمان أو حياء كول دا يو تسانغ دا إيمان دا حياء معنى دا الله نسغي وشر ميك دا الله نشرم دا وجنا دا الله نحياء وكي أو جرمون وقناعون أغبري دي دا الله نوشر ميكي دا خبل مشر احترام وكي دا الله نوشر ميكي بخبل كشر ماني ترحم وشفقت وكي دا الله نوشر ميكي دا الله دا حقوق با إيمان نكي دا الله نوشر ميكي دا بندقان بحقوق كزيتي نكي دي تحياء ومؤمنان مسلمانان ندغ حديث تا دوار حدیثونه په دې کې ډیر زیات هغه اعمال د اقوالو اعمال ذکر شلو چې هغه جوارح پورې تعلق لري یا د ژبې پورې څه کې هغه تعلق لري نو دا نصوص دا ټول په مجموع کې دا دلالت په دې معنی کوي چې کله ایمان یوازې په یو نس کې راغلی یو حدیث کې راغلی یو آیات کې راغلی نو د دې نه مراد دا ټول دین دی که هغه اسلام دی که ایمان دی او که دغه شان احسان دی ټولو ته څه دی هغه شامل دی هر یو هر قسم طاعت او بندګۍ ته الله ته څه دی هغه شامل دی برابره خبره ده كدا أعمال د زړونو وي او كدا أعمال او عملونه د ژبې وي او كدا أعمال او عملونه د جوارحو د بنورو هغه څه وي هغه اندامونه وي بلکې شامل دی دغه شانې کلمه د ایمان ټولو هغه محرمات پرېخوستل حرام کارونه پرېخوستل بد کارونه پرېخوستل د الله د یېرې د وجې نه نو مؤمنانو مسلمانانو داسې اعمالو ته شعب الایمان ویلی شوی دی لکه مخکې حدیث کې تیر شو. دویم اطلاق د ایمان هغه دا دی چې ایمان هغه د اسلام سره یو ځای ذکر شي نو چې کله یو ځای ذکر شي بیا دغه شان د ایمان نه مراد هغه اعمال دي چې هغه د زړه پورې تعلق لري لکه د اسلام په اطلاق دا ذکر شو او د اسلام نه مراد بیا هغه اعمال دي چې هغه ظاهر پورې او د جوارح پورې تعلق لري حدیث کې راځي الله تعالی فرمایي والعصر ان الانسان لفي خسر زمانې په دې مازیګر باندې قسمي چې جنس انسان په تاوان کې دی اما د تاوان نه چې خلاص دي هغه دا دي الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مگر هغه سان چې ایمان راوړی او عمل کوي برابر د سنت او وصیت په حق باندې کوي حق د الله کتاب دی د الله دین دی د الله وحدانیت حق دی د پیغمبر رسالت حق دی د دې طرف ته دعوت ورکوي جنت حق دی دوزخ حق دی وتواصو بالصبر او وصیت په صبر باندې کوي چې تحمل او برداشت وکوي سختیانی تکلیفونه د الله په دین کې وي او دغه شان په ژوند او زندګۍ کې د الله قسمه قسم امتحانونه په خلکو باندې راځي په دې ټولو مرحلو کې په دې ټولو حالاتو کې به موږ او تاسو دا کلمه وایو چې انا لله وانا الیه راجعون ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى اللهم اجر لي في مصيبتي واخلف لي خيرا منها الله تبا اغ مسائل سپارو او دل تلا په هر به سلامانی به موږ تاسو راضی مؤمنان مسلمانانو په دې آیات کې الله تعالی د ایمان ذکر وکړو الا الذين امنوا به دا غنه رست اعمال ذکر کړل چې هغه داخل په اسلام کې نو دا هغه اطلاع چې کله ایمان او اسلام په یو ځای ذکر شي لکه مخکې حدیث د جبريل تاسو بیان شو نو به د اسلام نه مراد ظاهري اعمال او ایمان نه مراد هغه د زړه عقیده ده. الله تعالی دې وکړي چې موږ او تاسو په مراتبو د خپل دین مانی هغه پوه او دانا هغه پوه شو او بیا د دې هر یو مرتبې ارکان الله تعالی دا هر یو رکن زموږ او ستاسو په ژوند کې راولي. الله تعالی دا هر یو رکن تطبیقول او نافذول دا غي د الله تعالی موږ تاسو توفیق راکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.